बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू पश्तो वर्ड स्टूडियो। मलगुरु څنګه چې تاسو ته پته موږ د یوټیوب کورس چالو کړو. دا ویډیو زموږ د یوټیوب ریلیټډ ده. دی ویډیو کې به ان شاء الله موږ 3D روټیټینګ لوګو ډیسکس کوو. څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري د هر چینل خپل یو 3D روټیټینګ لوګو وي. هغه په چینل په فرنٹ سایډ باندې راځي. په هر یو ویډیو کې هغه لوګو تاسو شو کیږي. لوګو همیشه یا د ویډیو په باټم کې رائټ طرف ته یا په ټاپ کې رائټ طرف ته. تاسو خپل لوګو به د خپل چینل لپاره خپل ډیزاین کوئ او زه به ان شاء الله دې ویډیو کې تاسو ته د هغې طریقه ښیم. په دې طریقه به ان شاء الله موږ په موبایل باندې زده کوو، ځکه چې دې په موبایل باندې د دې ډېره ایزي طریقه ده، ډېره سمپل طریقې سره په موبایل باندې موږ دا جوړولی شو په نسبت د ډیسکټاپ د لیپټاپ. هغې کې هیوي سافټویر به بیا ډاونلوډ کړئ او په هغې کې به تاسو بیا 3D لوګو جوړوئ. په هغې نه ښه ده چې موږ دا په موبایل کې په ایزي طریقې سره دا موږ جوړه کړو. نو راځو موږ خپل موبایل ته. موبایل کې زموږ دې دپاره به یو دوه درې اپلیکیشن دي، هغه به زموږ دپاره پکار وي. یو دی کې دی مین کاین ماسټر. کاین ماسټر به امید ده چې ټولو ته پته وي. کاین ماسټر به ټول یوز کړی، ایډیټینګ په ټولو کړی. انشاءالله دې کې موږ د دې 3D ډیزاین جوړو او دې نه پس دې دپاره به موږ یو روټیټینګ لوګو به هغه موږ له پکار وي. هغه د فوټو 3D اپلیکیشن دی، دا به هم تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ. او دې دپاره یو بل اپلیکیشن پکار دی، کیپ کټ. کیپ کټ په امید دی چې ټول ملګري به زموږ کیپ کټ یوز کړی. کیپ کټ هم د ایډیټینګ سافټویر دی، اني ټایپ ایډیټینګ موږ دې کې کولی شو. نو راځو اوس موږ کاین ماسټر ته. کاین ماسټر موږ دلته نه اوپن کړو. کاین ماسټر چې تاسو کولاو کړئ دې کې به ډومبې تاسو کریټ نیو پروجیکټ به دې کې کولاو کړئ. پروجیکټ نوم به ورکړئ 3D لوګو او دې باندې به تاسو کلیک کړئ 1:1 یا 16:9 اسپیکټ ریشو به تاسو سلیکټ کړئ. دا به تاسو بالکل کریټ کړئ. تاسو سره به د کاین ماسټر مین پیج کولاو شي. دلته نه بالکل تاسو کتلی شئ. دلته تاسو راشئ امیج اسسټ ته. امیج اسسټ باندې به تاسو کلیک کړئ او دلته به تاسو یو پیج سلیکټ کړئ. چې بالکل پیج موږ سره راغلی، یو وایډ پیج یې کې موږ سلیکټ کړو. دا به د دې لینث په لږ موږ دلته نه سیوا کړو او بیا راځو دې نه پس موږ دوباره لیر ته. لیر نه مخکې لومبی د دې بیکګراؤنډ، دا زموږ بیکګراؤنډ دی. لومبی موږ بیکګراؤنډ سلیکټ کړو. بیکګراؤنډ کلر به دلته نه موږ ګرین ورکړو. بالکل بیکګراؤنډ کلر زموږ سلیکټ شو. بیا پسې راځو لیر ته. لیر نه موږ یو میډیا ته امیج اسسټ ته به لاړ شو. امیج اسسټ کې به موږ دلته نه یو دوباره یو وایټ کلر پیج راواخلو. د دې لینث به موږ لږ سیوا کړو. بالکل تاسو کتلی شئ. د دې به لږ ایډجسټمنټ وکړو. تاسو به خپل حساب سره صرف د یو د طریقه ښیم، دا به خپل حساب سره د هر یو پیج یو خپل ایډجسټمنټ کوئ او 3D لوک به جوړوئ. هغې نه پس بیا د دې سکرین شاټ اخلو. نو دا یو پیج شو. د دې موږ کلر ورکړو. د دې موږ کلر ورکړو یا بلو کلر شو. دا بالکل اوکې شو. بلو کلر نه پس دلته موږ راځو د دې پیج لږ لوک برابرو، ډیزاین برابرو، کراپینګ کې. بیا ورپسې راځو لیر ته. لیر نه پس یو بل پیج دی کې موږ سلیکټ کوو. یلو پیج موږ سلیکټ کړو. بیک رالو. یلو پیج بالکل تاسو کتلی شئ. دا یلو پیج موږ د دې لږ زوم آوټ کړو. تاسو دلته نه بالکل د دې کراپینګ هم کولی شئ. بالکل تاسو کتلی شئ. راوند اباؤٹ د دې ډایمنشن به تاسو سیم راولئ. بیکګراؤنډ بالکل چینج کولی شئ. دلته موږ د دې بیکګراؤنډ راولو. دا یو بالکل تاسو کتلی شئ. دې کې به بس اوس موږ مخکې راولو ټیکس. لیر ته به راشئ، ټیکس به سلیکټ کړئ. چې تاسو په کوم نوم باندې تاسو چینل دی، د هغې چینل به تاسو یو شارټ نوم سلیکټ کړئ. زموږ د پشتو ورډ په نوم دی. موږ به دلته لومبی په اردو لینګویج کې پشتو نوم ولیکو. دا بالکل پشتو موږ سره راغلی. د پشتو ورډ سټوډیو په نوم زموږ چینل دی. دې کې موږ د پشتو په نوم دلته یو ټیکس ورکړو. دې کې بالکل تاسو د دې ډیزاین هم چینج کولی شئ. انډرایډ کې د دې بالکل مختلف قسم دې بالکل او د دې تاسو کلر هم چینج کولی شئ. ریډ بالکل صفا راځي. بیا دې کې لاندې یو بل آپشن دی آوټلاین. آوټلاین هم بالکل تاسو دې کې راوستی شئ. دا به آن کړئ. آوټلاین کې موږ یلو کلر راولو. سوري یلو سلیکټ نه شو. یلو کلر به موږ اوکې کړو. یلو بالکل راغلی. هغې به دا ویټ لږ کم کړئ. جی بالکل
دا بالکل اوکې شو دا بالکل تاسو کتای شئ دې نه پس د لیفټ طرف ته تاسو کتای شئ یو ریکټنګل شیپ جوړ دی دې باندې تاسو کلیک ووهئ او دې نه به یو تاسو یو کیپچر واخلئ کیپچر اینډ سیو دې باندې به کلیک کړئ دې نه یو سکرین شاټ تاسو واغسته دا به تاسو سره سیو پروت وي اوس په دلته نه موږ دا ایډیټ کو دوباره د دې بیک ګراوند دا به ایډیټ کو دا به موږ دې ځای نه لږ لرې کو دا فیس بیک ګراوند چې کوم دی دا به لږ موږ چینج کو دلته نه د دې بیک ګراوند دا بالکل دی کې بیک ګراوند موږ سلیکټ کړ بیک ګراوند نه پس همدغه پښتو ورډ چې کوم دی دا به دلته تاسو راولئ دا به یو ځل ایډیټ کړئ دلته نه دا موږ ایډیټ کړو موږ دلته نه کراس کړو او دلته موږ انګلیش کې ورډ ورکړو پښتو دا موږ اوکې کړو بالکل پښتو ورډ موږ سره دلته راغلی دا اوس د لوګو بیک سایډ موږ ډیزاین کوو فرنٹ سایډ ډیزاین شو هغې له موږ سکرین شاټ وباسه موږ سره سیو شو دا طریقه به مخکې کوم چې هغه به تاسو مخکې څنګه راولئ دا اوس د دې بیک سایډ دی د دې تاسو یو ډیزاین جوړ کړئ او دا به تاسو سکرین شاټ ټایپ سیم هغې حساب سره به تاسو دا سیو کړئ د دې له به اوس لږ کلر چینج کړو چې دا لږ موږ سره ډارک شي دا لیفټ طرف ته 3 ډاټ دي دې باندې تاسو کلیک کړئ د دې به یو ډوپلیکیټ واخلئ ډوپلیکیټ موږ سره راغلی ډوپلیکیټ مې دې دپاره چې دا به صرف تاسو ایډیټ کړئ دلته نه دې کې به صرف نوم چینج کړئ چې پښتو سټوډیو بالکل سټوډیو موږ دلته سلیکټ کړو دې کې تاسو بالکل بیک ګراوند هم تاسو چینج کولی شئ بیک ګراوند جی بالکل تاسو دلته نه د دې بیک ګراوند چینج کولی شئ جی بالکل تاسو کتای شئ زموږ بیک سایډ چې کوم زموږ لوګو وه هغه بالکل ټیک شوه دا بالکل اوکې دی مخکې ورپسې راځو همدې لیفټ طرف ته چې څنګه تاسو ته ما ریکټنګل ویل دې باندې به تاسو کلیک کوئ کیپچر اینډ سیو به ووایي دا تصویر به بالکل تاسو سره سیف شي چې دا تصویر سیف شي زموږ د کین ماسټر کار ختم شو جی اوس موږ راځو بیک بیا راځو موږ فوټو 3D ته جی بالکل موږ په فوټو 3D ایپ په موږ کولاو کړو چې کوم سکرین شاټ یې موږ دواړه ځان سره سیف کړي دي هغه به موږ داسې اوپن کړو او سلیکټ کیوب باندې به کلیک کوو دا الریډي ما دې نه مخکې یو لوګو ډیزاین کړې ده تاسو به ګیلري ته راشئ دې باندې به سلیکټ کوئ چې کوم سکرین شاټ تاسو وباسلی هغه به تاسو سره بالکل فرنټ کې راځي دې بالکل تاسو په دې کلیک کوئ دې کې تاسو سره سکرین شاټ راغلی دا به تاسو لږ ایډیټ کوئ کراپ پې کوئ دا به اوکې کوئ بیا پسې دلته راشو ګیلري باندې تاسو کلیک وو او په پښتو ورډ باندې موږ تاسو سلیکټ کړه دا تاسو دلته نه کراپ کړه سیم د فوټو 3 باندې به هم تاسو دغسې خپل پکچر راولئ کوم سکرین شاټ تاسو وباسلی هغه به تاسو اوکې کوئ جی بالکل تاسو کتای شئ دې کې به همدغه حساب سره تاسو ایډیټینګ وکئ دا به تاسو اوکې کوئ چې دا تاسو اوکې کوئ نو دی به موږ سره یو ویډیو تاسو سره ډایرکټ یو وال پیپر به تاسو سره کولاو کړي دا تاسو بالکل کتای شئ د دې به تاسو داسې کوئ چې د دې به تاسو یو فل سکرین ریکارډر به تاسو په دې باندې ولګوئ یو ویډیو به تاسو جوړ کړئ د یو منټ او هغه ویډیو بیا مو کیپ کټ ته اپلوډ کوو هغې کې مو ایډیټینګ کوو تاسو دې حساب سره به تاسو یو ویډیو جوړه کړئ د سکرین ریکارډینګ جی بالکل سکرین ریکارډینګ زموږ یو ویډیو جوړه شوه جی بالکل تاسو کتای شئ موږ چې څنګه سکرین ریکارډینګ لګولی هغه یو 15 سیکنډ موږ د هغې لوګو ویډیو جوړه کړه اینه پس راځو موږ کیپ کټ ته او هغه ویډیو دې کې موږ اپلوډ کړو نیو پروجیکټ باندې به کلیک وو ویډیو چې موږ کومه جوړه کړې وه دا بالکل تاسو کتای شئ دې کې به لږ تاسو ایډیټینګ وکړئ ایډیټینګ به څنګه کوئ لاندې به راشئ ریشو ته ریشو باندې به کلیک کوئ 1 by 1 به دې کې سلیکټ کړئ بیا په ویډیو به سلیکټ کړئ او ویډیو کې به هم دا ایډیټ کړئ دا به بالکل کراپ کړئ 1 by 1 به دې کې هم سلیکټ کړئ او چې کوم سینټر کې زموږ کوم کیوب دی د دې به تاسو صرف کراپینګ وکړئ دا به اوکې کوئ بالکل د تاسو سره راغلی دا تاسو بالکل کتای شئ او د دې نه پس دا تاسو دلته نه پلی کړئ بالکل ستاسو لوګو ریډي شوه دا لوګو به اوس موږ ځان سره اپلوډ کوو موږ ځان سره کاپي کوو او دا لوګو به موږ هر ویډیو کې بیا ایډجسټ کوو اوس موږ راځو نیو پروجیکټ ته مثال په توګه موږ یو ویډیو دلته نه اپلوډ کوو دا یو ویډیو ما سلیکټ کړه دا موږ دلته نه ایډ کړه په دې ویډیو کې موږ خپل لوګو راولو دا به تاسو څنګه راولئ اورلی باندې به کلیک کړئ ایډ اورلی دا ویډیو به تاسو سره بالکل دلته سیف وي سیف دا ویډیو به تاسو دلته نه ایډ کړئ دا ویډیو بالکل تاسو سره دلته راغله اوس په دې نه
تاسو د ګرین بیک ګراوند ختمو هغې دپاره به تاسو راځئ کټ آوټ ته کټ آوټ کې کروما کی او کروما کی کې به د ګول سرکل چې موږ سره کوم جوړ دی دی دا ډاټ په راولئ په ګرین سکرین باندې انټنسټي به تاسو کوئ 4 دا به تاسو اوکې کوئ ګرین سکرین بالکل تاسو کتی شئ زموږ ختم شو دا لوګو تاسو بالکل ته نه کتی شئ چې موږ ویډیو پلی کړو خپله زموږ ویډیو هم شو کېږي او زموږ لوګو 3D روټیشن هم کېږي دا د دې تاسو ایډجسټمنټ کولی شئ تاسو دا د دې سایز کمولی شئ د تاسو ویب سایټ ته راوستی شئ دا بالکل تاسو دلته نه کتی شئ د دې روټیټینګ کېږي تاسو ویډیو هم چلیږي او ورسره د 3D روټیټینګ هم کېږي نو دا د ویډیو د 3D روټیټینګ ویډیو لوګو طریقه تاسو دا بالکل خپل هر ویډیو کې دا داسې حساب سره ایډجسټ کولی شئ دین علاوه که د ویډیو ریلیټډ تاسو په ذهن کې داسې کوېسچن یا کمنټ باکس په اوپن تاسو بالکل کوېسچن کولی شئ او که د ویډیو تاسو خوښ شوي دا بالکل لایک کړئ نورو ملګرو سره شیر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ بیل آیکن پریس کړئ چې تاسو سره زموږ د اپلوډینګ نیو نوټیفیکیشن تاسو سره راځي او تاسو ته ویډیو ملاویږي السلام علیکم